گران مینوالو السلام علیکم دوستانو دی وخت کې د پښتو شپږ نوی فلمونه را روان دي او په هغه شپږ فلمونو کې یو فلم داسې دی چې د هغې شوټنګ شروع دي باقي پنځه فلمونه به د بله میاشت کې یعنی په دې لسمه میاشت کې به د هغې شوټنګونه شروع کېږي نن به مونږ په دې موضوع خبره کړو خو د هغې نه مخکې دوستانو ستاسو خدمت کې درخواست دی کومو دوستانو کومو وروڼو بایګانو چې اوسه پورې زموږ چینل نه دی سبسکرایب کړی تازه ترین ویډیوګانو دپاره اپډیټ دپاره زموږ چینل لازمي او اوس په دې سات باندې سبسکرایب کړي ستاسو ډیره مننه ستاسو ډیره شکریا ګرانو دوستانو د کم نوې شپږ فلمونو چې اعلانات شوي دي په هغې کې چې کوم دی د هدایتکار ارشد خان سره جوړه اوس خو مې زړګې شوې د عبد نسیم مایلو د هدایتکار حاجی نادر خان سردار د هدایتکار شانزیب خان د مر لوبغاړي د هدایتکار کیسر سنوبر پښتو فلم زبدر منیر یم او د هدایتکار شاهد عثمان ته صرف زمای دا شپږ او فلمونو د دې مسلسل په سوشل میډیا باندې په فیسبوک باندې مختلف انداز کې پبلیسټی کیږي خو په هغه کې دا یو فلم چې کوم دی مایلو چې د هغه هدایتکار عبد نسیم خان دی د هغه شوټنګ دی وخت کې شروع دی غالبا خالدا یاسمین صاحبه او نور چې کوم فنکاران دي هغه په شوټنګ کې ایسالي باقي چې کوم دا پنځه شپږ نور فلمونه دي یعنی سره جوړه اوس هم زړګې شوې سردار دمر لوبغاړي زبدر منیر یم او ته صرف زمای پر روانه لسمه میاشت کې بعد د دې فلمونو شوټنګونه په بالاکوټ کې په مانسیره کې په مری کې شروع کیږي ګران دوستانو د اعلان جنگ خانه بدوش او غلامی نه منم د زبردست کامیابی نه پس هدایتکارانو یو فیصله کړی و چې د دې نبم خوم خپل منور کو بهترین پیر منور کو چې پاغه کې د کتون کو د پاره چې کم دی یو پیغامي یو میسج یو بهترین کہانی یو بهترین میوزیک یو بهترین شاعری په دې وجہ اوس پورې د فلمونو شوټینګونه شروع زکه نشو چې هدایتکاران په کہانو کې په سکرپټ لیکلو کې په مکالمو کې د فلم په میوزیک کې چې کم دی نو دا بیزی او مصروف په دې وجہ د میوزیک او د کہانو کار تقریبا چې مکمل دی او پر روانه لسمه میاشت کې به چې کم دی د سره جوړه اوس هم زړګې شوې سردار د مر لوبغاړي زبدر منیر یم او ته صرف زمای د دې شوټینګونه به شروع کیږي او په دې شوٹنگونو کے با اداکار عجب گل صاحب اداکار شاید خان صاحب اداکار ارباز خان صاحب اداکار جہانگیر خان صاحب اور نور چ سونا پنکاران دی چکم تاسو په پختو فلمونو کې وینې اغي با پدې شوٹنگونو کې ایسالی بریکنگ نیوز جو پرتا سره بیا شیر کو چې کہانی د پختو فلمونو مکمل شو میوزیک هم مکمل شو پر روانه لسمه میاش کې با هم د دې فلمونو شوٹنگونه شروع کیږي اجازت غواړو خو د هغې نه مخکې دوستانو ستاسو خدمت کې درخواست کوم ملګرو چې اوسه پورې زموږ چینل نه دی سبسکرایب کړی زموږ چینل لازمي خامخا سبسکرایب کړئ ستاسو ډیره مننه ستاسو ډیره شکریہ اجازت غواړو د الله په امان.